بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټ. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او ژوند په مزو کې. نن چې زموږ کوم ټاپک دی او هغه دی سکوپ اف فارماکالوجي. په مخکینی ویډیو کې مونږ د فارماکالوجي د انټروډکشن په باره کې خبره کړې وه چې فارماکالوجي څه ته وایي او هغه مونږ ډسکس کړي وو. نن چې کوم دی د هغه لیکچر 2 دی. نو په دې کې مونږ ته وایي چې د سکوپ اف فارماکالوجي. Pharmacology scope study. The scope of pharmacology is rapidly expanded and provide rational basis for therapeutic use of drugs. وای د فارماکولوژي چې کوم سکوپ دی هغه وای ډېر په تیزۍ سره روان دی، ایکسپینډ کیږي او دا مونږ ته یو ریشنل بیسس پرووایډ کوي چې د هغه په ذریعه چې مونږ څه کوو، ډرګ چې کوم دی هغه تھراپیوټیک یوز کوو. لکه مطلب دا چې فارماکولوژي چې کوم دا په وخت سره په کې ایکسپریمنټ کیږي، په هغه کې مختلف قسم انوینشن کیږي، ډرګ چې کوم دی هغه انوینټ کیږي، مطلب مختلف قسم ایکسپریمنټ کیږي او د هغه په ذریعه باندې د مختلف قسم ډرګس تیاریږي او د هغه په ذریعه باندې موږ څه کوو، د بیماریانو علاج کوو. نو په سکوپ کې چې کوم دی په وخت سره ایکسپینډینګ راځي. On the basis of study, the drug is divided into two branches. د سټډي په بیسس باندې چې ډرګ چې کوم دی هغه په 2 برانچز کې ډیوایډ شوی دی. فارماکولوژي چې کوم دا زموږ سره د سټډي په بیسس باندې په 2 غټ برانچز کې ډیوایډ شوی ده چې هغه ته یو ته ویل شي بیسیک فارماکولوژي، بل ته ویل شي کلینیکل فارماکولوژي. اوس بیسیک فارماکولوژي طرف ته راځو چې دا څه ته وایي. بیسیک فارماکولوژي د سټډي of the drugs in isolated tissues, animals and other related living beings such as bacteria and viruses for experimental work is called basic pharmacology. بیسیک فارماکولوژي دې ته ویل شي چې په دې کې موږ ډرګ سټډي کوو په آیسولیټډ ټیشوز. د آیسولیټډ مطلب دا چې د یو انیمل نه ټیشو را جدا کوو، په هغه باندې موږ ډرګ اپلای کوو د ایکسپریمنټ لپاره، یا لیوینګ بینګ یو لیوینګ سیز باندې موږ ډرګ اپلای کوو او وی ګورو چې د څه اثر دی. نو دې ته ویل شي بیسیک فارماکولوژي. لکه د موږ سره وایرس شو، بیکټیریا شو، د هغو باندې موږ ایکسپریمنټ وکړو چې دا دوايي چې کوم دا ډرګ چې کوم دی، دا میډیسن چې کوم دی، آیا دا وایرسز دا بیکټیریا دا ختمای کنه ختمای. نو دې ته ویل شي بیسیک فارماکولوژي. دویم چې کوم دی موږ سره د کلینیکل فارماکولوژي. وس کلینیکل فارماکولوژي څه ته ویل شي؟ کلینیکل فارماکولوژي د سټډي اف د ډرګس ان هیومن بینګز از کالډ کلینیکل فارماکولوژي. مطلب دا چې کوم ډرګس موږ انسان نه ورکوو، موږ سټډي کوو چې دا په انسان باندې څه اثر کوي، دې څه کار کوي، مطلب دې ته ویل شي کلینیکل فارماکولوژي. انسان کې ډرګ سټډي کول، په هیومن بینګ کې سټډي کول، مطلب دا چې موږ یو انسان ډرګز ورکړو، بیا موږ چې کوو چې په دې باندې د ډرګ څه اثرات دي، ښه کوي نه ښه کوي، بدیږي ولا بد پې راځي که نه راځي که نه. دې ته ویلی شي کلینیکل فارماکولوژي. د سټډي اف د ډرګس ان انیمل فار د ټریټمنټ اف ډیزیز از آلسو کالډ کلینیکل فارماکولوژي. کلینیکل فارماکولوژي دې ته هم ویلی شي چې کله موږ د یو ډیزیز د ټریټمنټ لپاره چې کوم د ډرګ استعمال کوو په یو انیمل کې، دې ته هم د موږ سره څه شی ویلی شي؟ کلینیکل فارماکولوژي. جنرال ډیفینیشن اف ډرګ. اوس د ډرګ طرف ته راځو چې ډرګ څه ته ویلی شي؟ any chemical agent that is used for the diagnosis, prevention, treatment and curement of diseases is called drug. وای ډرګ هر یو هغه ایجنټ ته ویلی شي چې کوم د یو ډیزیز د ډایګنوزس لپاره یا د پریونشن لپاره یا د ټریټمنټ لپاره یا د کیورمنټ لپاره استعمال شي، نو هغه څه ویلی شي؟ ډرګ ویلی شي. This disease-oriented definition of drugs is not applicable some drugs such as oral contraceptives and general anesthetics. دلته وایي چې دا کوم ډیفینیشن چې دی وکړی دی، نو وایي دا موږ سره په څه ډرګز باندې نه اپلای کېږي، لکه د موږ سره اورل کنټراسپټیو شو، جنرل انستټیک شو. دغه ډیفینیشن نه بعد چې کوم دی موږ بیا WHO والا دا ډیفینیشن وکړو، ځکه چې دغه کوم ډیفینیشن دا په څه ډرګز باندې نه اپلای کېدو، بیا WHO د دې لپاره یو پراپر ډیفینیشن وکړو په 1966 کې. who define drugs as any agent that is used or intended to be used for the treatment of disease or modifying pathological or physiological condition or to explore pathological or physiological condition is called drugs. WHO والا دا ویل چې ډرګز د موږ سره هغه ایجنټ دی چې کوم د موږ سره استعمالیږي یا د موږ سره استعمالولی شي د یو ډیزیز د ټریټمنټ لپاره یا د یو پیتالوژیک کنډیشن د موډیفای کولو لپاره یا فزیولوژیک کنډیشن، کوم فزیولوژیکل کنډیشن دی
هغه د موډیفای کول لپاره یا د دې لپاره چې مونږه یو پیتالوژیک یا فزیولوژیکل کنډیشنز کو ایکسپلور کو نو دې ته ویل شي ډرګ. نو دبليو ایچ او ولا بیا د پراپر ډیفینیشن وکړو نو دا بیا په هر یو ډرګ باندې څه کېدو اپلای کېدو. اوس بیسیک کم ډیفینیشن دی هغه سری ډرګز ته ویل شي، میډیسن ته ویل شي، ډوز ته وایي، ډوزیج فارم ته ویل شي. صحیح ده. نو ډرګ ورته ته ویل شي ډرګ means any substance which change the physiology of cell, tissue, organ or organism. وای ډرګ د مون سره هغه سبستانس ته ویل شي چې کوم د مون سره د یو سیل یا د ټیشو یا د ارګن یا د ارګانیزم څخه کوي فزیولوژي چینج کوي نو دې ته ویل شي ډرګ. Was medicine څه ته ویل شي؟ medicine whenever a drug is formulated into suitable dosage form for prevention, cure and diagnosis of disease in proper dose. was medicine دې ته ویل شي چې کله مونږ یو ډرګ فارمولیټډ کو یو سوټیبل ډوزیج فارم ته څه لپاره د دې لپاره چې مونږ په یو ډیزیز پروینشن وکړو، کیورمنټ وکړو یا په یو ډیزیز معلوم کو. صحیح ده. یو پراپر ډوز کې یو پیشنټ له ورکو نو دې ته ویل شي میډیسن ویل شي. یا ډوز ته ویل شي ډوز دې ته ویل شي mean the amount of medicine taken. ته چې کم مقدار د دوايي اخلي دې ته ویل شي ډوز ویل شي. ډوزیج څه ته ویل شي؟ ډوزیج form means the physical form of medicines like a solid, liquid, gas, etc. ډوزیج دې ته ویل شي چې د مون سره میډیسن په کم فارم کې کم فزیکل فارم چې کم د میډیسن یې نو هغه ته ویل شي ډوزیج. لکه سالډ شو، ټوس، لیکوډ کم اوبو فارم کې چې کم لکه سیرپ یې مېره شو، ګیس فارم کې کم انهیلري او سالډ فارم کې د مون سره ټیبلیټي وغیرہ وغیرہ. Therapeutics was therapeutic deal with the use of drugs in the prevention and treatment of disease. Therapeutics کې موږ څه کوو؟ په دې کې موږ ډرګ استعمالوو د یو ډیزیز د ټریټمنټ لپاره یا د پریونشن لپاره نو ته ویل شي therapeutics. Toxicology څه ته ویل شي؟ toxicology دا یا toxicology دا deal with the adverse effect of the drug and also the study of the poison. Detection and prevention and treatment of the poison. Toxicon is equal to poison in Greek. Toxicology کې موږ څه کوو؟ په دې کې موږ د ډرګ چې کوم اډوارس افیکټ دی هغه په کې سټډي کوو، هغه سبب په کې ون ډیلینګ کوو. صحیح ده. مطلب دا چې موږ څنګه دا سټډي کوو. بل د دې سره سره چې کوم دی په دې کې موږ سټډي کوو د پویزن کم زهر چې کوم دی هغه په کې سټډي کوو. بیا کوم دی دغه چې کوم ډیټیکشن دی، کوم پریونشن دی، کوم ټریټمنټ دی د پویزنینګ هغه په کې په دې کې کوو. صحیح ده. او د ټاکسیکان مطلب دی دا یو ګریک ورډ دی مطلب د زهر poison. Pharmacodynamic means the mechanism by which the drug exerts its effects. For example, how aspirin works as analgesic. What the drug does to the body. Pharmacodynamic مطلب دا دی چې د مون سره ډرګ څنګه د مون سره افیکټ شو کوي په باډي باندې. لکه د مون سره ډرګ څنګه کار کوي. صحیح ده. لکه د مون سره اسپرین دلته اگزامپل ورکړی، لکه د اسپرین څنګه د مون سره ایز انرجیسک کار کوي. ډرګ د مون سره باډي مطلب څه کار کوي، باډي باندې څه افیکټ شو کوي، څه افیکټ کوي. صحیح ده. یا د Pharmacokinetics means the movement of the drugs within the body, absorption, distribution, biotransformation and excretion. What the body does to the drug. دې مطلب دا شو چې د فارماکوکاینټیک مطلب دا دی چې موږ سره ډرګ په باډي کې څنګه موومنټ کوي. لکه مطلب دا چې باډي د ډرګ سره ریسپانس ورکوي، باډي ورته څه ریسپانس ورکوي ډرګ ته. لکه مطلب دا چې د ډرګ ابزارپشن څنګه کیږي، ډسټریبیوشن څنګه کیږي، بایو ټرانسفورمیشن څنګه کیږي، او ایکسکریشن څنګه کیږي. باډي ته څنګه ریسپانس ورکوي، د دې په صحیح طریقې سره ابزارپشن کیږي، ډسټریبیوشن باډي کیږي کنه کیږي. نو دا موږ څه وایو؟ دا موږ فارماکوکاینټکس وایو. Was OTC medicine څه ته ویل شي؟ over the counter medicine. Those medicine for which the physician prescription is not required. For example, analgesics, antacids. مطلب هغه میډیسن چې کوم ته د ډاکټر د پرسکرپشن ضرورت نه وي،
هغه ته ویلی شي OTC. لکه دلته موږ سره انرجیسک راغلی دی، انټاسیډ راغلی. انرجیسک څه ته ویلی شي؟ انرجیسک هغه میډیسن چې کوم د موږ سره درد لپاره استعمالیږي نو هغه ته انرجیسک ویلی شي. انټیپایریټک څه ته ویلی شي؟ هغه میډیسن چې کوم د تبې لپاره استعمال شي، د فیور لپاره استعمال شي نو هغه څه ویلی شي؟ انټیپایریټک. Idiosyncratic means unexpected drug reaction. د idiosyncratic مطلب دا دی چې کله زموږ د یو ډرګ نه داسې توقع نه چې هغه به داسې ریاکشن وکړي، مطلب unexpected drug reaction وشي نو دې ته idiosyncratic ویلی شي. teratogenic څه ته ویلی شي؟ teratogenic means harmful effects of drugs on fetus. په fetus باندې چې کوم دی د ډرګ چې کوم دی harmful effects وشي نو دې ته ویلی شي teratogenic effects. بل synergism mean when the combination of the drugs increase the effects. synergism دې ته ویل شي چې کله موږ دوه ډرګ کمباین کو او د هغه د وجې نه چې کوم دی د هغه اثر څه شي زیات شي، synergism ویلی شي. antagonism څه ته ویل شي چې کله موږ دوه ډرګ کمباین کو د هغه د وجې نه چې کوم دی د هغه اثر کم شي، decrease the effects نو دې ته ویلی شي antagonism. patient compliance څه ته ویلی شي؟ patient compliance دې ته ویلی شي the extent to which the patient follow the clinical prescription. مطلب د کم د وجې نه چې کوم دی پیشنټ کلینیکل پرسکرپشن طرف ته راشي نو دې ته ویلی شي پیشنټ کمپلاینس. Pharmacopoeia is an official publication containing a list of medicinal drugs with their effects and direction for their use. BP British Pharmacopoeia, USP United States Pharmacopoeia. Pharmacopoeia د موږ سره یو بوک دی چې دې کې موږ سره د میډیسنل کم ډرګس دي، کم میډیسن دي، کم ډرګ دي، د هغو لیست پکې موجود دي، د دې یو چې کوم دی د موږ سره څنګه افیکټس کوي، د دې څنګه استعمالول پکار دي، دا ټول د دې باره کې پکې دا ټولې قصې پکې. دا چې کوم دی موږ سره دوه ټایپس دي، یو BP دی، یو برټش فارماکوپیا دی، یو یونایټډ سټیټ فارماکوپیا. د ډرګ چې کوم دی موږ سره ټو پارټس دي، یو ته ویلی شي active ingredient یا ته ویلی شي excipient. active ingredient means biological active substance which produce effects. active ingredient دې ته ویلی شي چې کوم د موږ سره کوم biologically active substance دي، کوم چې موږ سره افیکټ شو کوي، مطلب دا چې کوم موږ سره چینج راولي هغه څه ویلی شي active ingredient. excipient څه ته ویلی شي؟ pharmacological inactive substance formulated alongside the active pharmacological ingredient of medications, for example cellulose. Purposes served by the excipient provide bulk to formulation, facilitate the drug absorption and solubility, and others pharmacokinetics consideration and provide stability and prevent from denaturation. مطلب دا چې excipient دې ته ویلی شي کوم چې د موږ سره د ډرګ سره کوم د ډرګ سره چې کوم د موږ سره انیکټیو کوم سبسټانس لګي نو هغه ته excipient ویلی شي. مطلب دا چې د هغه څه کار نه وي، هغه یا د موږ سره د دې ډرګ د بلک فارمیشن لپاره استعمالیږي، یا د ډرګ د ابزارشن یا سالوبیلیټي لپاره، یا د هغه د خوند د ښه کولو لپاره. مطلب دا چې بعضې داسې ډرګ وي که نو چې هغه ډېر زیات کړو وایي، د هغه سره مختلف قسم څیزونه استعمال شي چې بیا یې په سړي سره د هغه استعمال کېږي، لکه فارمیکوکاینټیک کنسنټریشن بیس باندې استعمال شي، او د هغه د سټیبیلیټي لپاره یا د هغه د ډي نیچر کېدو، مطلب دا بعض ډرګ ډي نیچر کېږي نو د هغه د پریونشن لپاره چې کم یو دغه استعمال شي نو هغه ته ویلی شي، کم ایجنټ استعمال شي نو هغه ته excipient ویلی شي. بل ټرم چې کوم دی هغه موږ سره efficacy دی. efficacy ورته ته وایي means maximum effect that the drug can produce regardless to dose. د یو ډوز متعلق چې کوم دی ډرګ چې کوم دی د موږ سره کم افیکټ میکزیمم کم افیکټ پروډیوس کولی شي دې ته efficacy ویلی شي. صحیح ده. potency څه ته ویلی شي؟ potency means the amount of drug that is needed to produce a given effect. مطلب دا د ډرګ هغه مقدار چې هغو ته چې کوم ضرورت وي چې دا موږ سره دونه افیکټ پروډیوس کړي نو دې ته څه ویلی شي؟ potency ویلی شي. bio availability څه ته ویلی شي؟ the degree to which or the proportion of the drug is available to the site of action or target tissue to produce the desired effect. bioavailability دې ته ویلی شي د ډرګ هغه مقدار هغه proportion چې کوم د موږ سره د سایت اف اکشن باندې صحیح پکار وي، کوم اویلیبل چې کوم د موږ سره په سایت اف اکشن باندې کوم د موږ سره کوم ډرګ اویلیبل نو هغه ته ویلی شي بایو اویلیبلیټي، چې هغه موږ سره کوم افیکټ ډیزایر هغه پروډیوس کړي دې ته بایو اویلیبلیټي ویلی شي. half life ورته ته وایي
is the time taken by the plasma concentration of the drug to decrease by 50% or reach half of original concentration. Initially, if a drug has plasma concentration of 100 mg per ml and after passing 2 hours it reduced to 50 mg per ml, then the half-life would be. دلته مونږ ته وایي چې هاف لایف څه ته وایي. هاف لایف دې ته ویلی شي چې کله د مونږ سره د یو ډرګ پلازما کنسنټریشن چې په څونه وخت کې چې کوم دی هغه نیم کم شي، لکه مطلب دا یو 100% کنسنټریشن کې د مونږ سره یو ډرګ دی هغه چې کوم دی په څونه وخت کې چې کوم دی هغه 50% راکم شي، صحیح نه، د هغه هاف ته راکم شي، نو هغه ته ویلی شي هاف لایف. لکه دلته مونږ ته اګزامپل لیکلی دی چې د مونږ سره یو پلازما کنسنټریشن د یو ډرګ چې کوم دی هغه 100 mg پر ml ده، صحیح ده، 100 mg پر ml ده، چې کله 2 غنټې تیرې شوې د هغه چې کوم کنسنټریشن دی هغه 50 mg پر ml ته راورسېد، نو وایي دی هاف لایف به صحیح ده. تاسو ته ما بره د ډیفینیشن کې وویل چې په څونه وخت کې چې کوم دی ډرګ چې کوم دی د هغه هاف ته راورسي نو هغه ته هاف لایف ویلی شي. نو دې نه تاسو په خپله باندې دغه وکړئ، کریټیکل تھینکینګ وکړئ چې دی هاف لایف به صحیح، او ما ته په کمنټ سیکشن کې دې جواب راکړئ، صحیح ده. پروپایلیکټیک ایجنټ، پروپایلیکټیک ایجنټ څه ته ویلی شي؟ is any drug that prevent a disease or illness from occurring. هغه ډرګ چې کوم د مونږ سره یو ډیزیز چې کوم دی هغه د اکرینګ نه پریوینټ کوي، یو ډیزیز د رونما کېدو نه چې کوم دی څه کوي پریوینټ کوي، نو هغه ته څه ویلی شي؟ هغه ته ویلی شي پروپایلیکټیک ایجنټ. لکه ویکسین شو، لکه موږ مختلف قسم ویکسین کوو، ماشومان ته پولیو ویکسین کوو چې هغو ته پولیو بیماري ونه شي، میزل ویکسین وغیره ویکسین ورته کېږي چې دا بیماریانې ماشومان ته ونه شي. بس نننی لیکچر په دې ځای باندې سټاپ کوو، انشاءالله مخې ته به مونږ نور چې کوم ابجکټیو دی هغه به ډسکس کوو. که دې ځای په د چا څه کوېسچن وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. ټیک ده، الله حافظ.